ملاحبه لا ژوندۍ دی د طالبانو مشر کوي کنه د اوسي او تیر د طالبان مشران ته په قطر کې داعش سره د مبارزې یا جنگ په نامه پیسې ورکول کی استخباراتي ترورونه باندې تاسو متهموي چې دا خغل نبیل دی ما مخکې ویلي چې خلیزات ډېر مخکې مې ویلي چې شک لرم هغوی یو خو خپل هغه ګټې دي خلیزات د یونو کال په مسله کې دخیل و داسې کوم کوشش د کوم منظم دولتي ادرس لخوا روان دی چې مذهبي جګړه کابل ته راولي که چیرې داعش غټېږي فاطمین مقابل که دومره جدی تهدید کدش زنگره مرکه ننشپا لاس او لاس دقیقه